اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو زه محمد اسرار د خپل پیج د پاره چې کوم تاسو ته حاضر یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. کتونکو دا تاسو ګوره د ملکن یونیورسيټي کې زولاري مو د دې یونیورسيټي یو طالب علم موسی خان په درشم تاریخ چې کوم د هغه ماخستن چې کوم د موټر سایکل حادثه کې وفات شوی دی او په هغه حواله باندې د یونیورسيټي د سټوډنټانو د سایډ نه یا بهر چې کوم کم داسې خبرې کیږي چې یاره د رباب په سر باندې چې کوم هغه ټارچر شوی دی او هغه چې کوم د هاسټل کې د رباب د وهل نه منې شوی دی. دغه شانته دا هم ویل کیږي چې یاره په دغه مسله کې چې یاره رباب د ولې یونیورسيټي ته راوړو نو هغه د هاسټل نه ویستی شوی دی. نو په دغه حواله باندې د ملکن یونیورسيټي موقف چې کوم دی د ډایرکټر ایډمنسټریشن چې کوم الطاف حسین اخونخیل دی هغه صدا سی وای د موسی خان په حواله د ډیت په حواله سره چې کوم خبرې کیږي دا غسر مونږ بالکل دا چې مونږ سمپاتیز دي او په حیثیت ایڈمنسټریشن چې دی نو مونږ دا سټرانګلی دا غسر په دې غم کې ولاړیو. دا چې خبره کیږي چې یاره په هاسټل کې چونکې دا چې دی نو نه دی الاو کړی شوی نو دغه حواله سره به زه دا یو خبره وکم چې یاره هاسټل کې دته هیڅ قسمه د پسې څوک تللی نه دی، مطلب نه پسې سکیورټي تللی دی، نه پسې پولیس تللی دی، نه پسې د ایډمنسټریشن نه څوک تللی چې یاره دا یې ډریک کړی دی د هاسټل نه یې ویستی کړی دی. دویمه خبره کیږي چې یاره دته په رباب باندې چې کوم شوکاز ایشو شوی دی نو هغه په دې باندې نه چې د په انډیویژوال په لیول باندې موږ د رباب باندې دلته په یونیورسيټي کې څه پابندي لګول ده، ځکه چې دا په ریکارډ باندې دی چې کله ایگزیبیشن شوی دی همدغه موسی خان چې کوم دی نو هم د رباب سره په هغه سټال باندې وو د خپل رباب هلته ټنګولی دی. دغه شانتي پوینټ اف د کیمپس چې کوم مونږ انعقاد کوو د کوم ایونټ هغه په ملکن یونیورسيټي په حال کې چې دی هغه کیږي. دغه شان چې دی نو نور چې کوم کمپټیشن کیږي نو په هغه کې موږ سټوډنټان الاف کوو او دا شیزونه مونږ په دې باندې څه بین نشته، خو چونکې په دغه شپه باندې د سټوډنټانو کمپلینټ راغی چې یاره د شانګله سټوډنټ سوسایټي په 25 مئی باندې چې دی د شپې دی یو غټ ګیدرینګ یې ښودی او په هغې کې میوزیکل شو وه نو سټوډنټانو مونږ ته کمپلینټ وکړو چې یاره که فرض که دا شو کېږي نو زموږ خو اګزام دی سبا له پرچه ده زمونږ نو په دغه حوالې سره مونږ ډسټرب کېږو، لهذا دا سیز ایونټ چې تاسو سټاپ کړئ نو په دغه تناظر کې دته چې دی نو هغه شوکاز د ډیټرنس په طور باندې صرف ایشو شوی دی، نور لکه دې کې هیڅ قسمه داسې څه دغه نشته چې په انډیویژوال بیس باندې مونږ په چا باندې پابندي لګوو د رباب یا د بل شي یا د بل شي.